Assalamualaikum, मैं रसूल खैरू नबिया मैं मीटिंग रखाना मशहूर मस्जिद चिकन दसलोर सरकार तेरी मस्जिद दा बारानी इंजर इनके दालर जी देर पकवानी दायो पर सजेदे ले मम्मी मम्मी पस दुबारे जोर करे कि सेटिंग ये बराबर करे दा दंगनी منظر دی اندرونی اندرونی منظر دی داوس دا نوی چکم دا مخ کی نوز بمتاس لبارنی زور چکم مسجد و اغم تاست خای دو گور دی لرگو تا دیر پخوانی درگی دو دیر زیاد اوگد درگی هم دی و دیر دبل هم دی پخوا خلق و دا پانی اور مضبوط خلق دل دیر بہادرے سرے جو کڑی دا اس تو گلکارے تو پکی ہو رہے کم گلکاری پکی شے دا دوستان دا دا اندرونی منظر دے کم جے جمعات دن نسل او دا تقریبا مشران ہوئی جدا دا 400 نبرا برا کال ته دی مسجد چی وی جلا جو شم نه په کې خلک منځم په مس همون سټیم نه خلک چې کار ته مرزي دا نه دی ګوري دا ګوري دا زین استری ګوري نه دی دا په کې بیلر دی انګیټی سیستم دی هم ګرمي او جیمی کی ووری وری جو دلتی کی دا لگی دلی دا جامع مسجد مین بازار کانا دا اس کمزی کی مولانا سے بدری میراب دی دا پاکی مینس کی ستن دا کو گلکاری تو اور کم گلکاری پاکی شئی دا نو حیران با پایت شئی دوستانو زور دا د دوم سین دا نو مسجد نه په خونه پر مخکې نه وي تاسو ته کاری په سکرین باندې چې څنګه زول لرګي په دې ښکاري په خونه لرګي د ټول دا د سوسیو دا د نو پس په دن نه په شن جوړ شو دا مې چې کومه نه چې سپورٹ اس تو نہیں چینل سبسکرائب کر لیں مجھے کام کو نہ مانیں پلیز چینل سبسکرائب کریں نو ہم دا کلام سواد یا کو سے تک میں یادگار زین دی دا وی نہ ہوں دا پر تم چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ہم نہ سے تاس تک نوٹیفیکیشن لازم تم نے ویڈیو سن رہا تو کی تاس تک نوٹیفیکیشن کی دا بهرني پر شمت کم زور جماعت مزد یا زور مراد کتو بان بایدون چیم کتو بان ترکانان بان ترکانان هم بیر محمد کشم نو ګورې دې د پاره دا په ګوتو کې چې ډېر مننه نور دې پاتو او کومې یو ښه ښه دې پلیز شیر هم کوم مرګو سره ټینکس فار واچینګ ضرور کلام ته چې سو کوم راځي نو ضرور د دې ځای وزټ وکړي ځکه چې ډېر تاریخي ځای دی تاریخی لرگی پکی دی تاریخی کارونا پکی شوی تاریخی ہسٹری دا پکی مکمل سو تھینک یو ویری مچ پلیز سبسکرائب اور چینل تھینک یو اللہ حافظ